قابل سر احترام سپینګیرو مشرانو او زما د اسلام قدرمندو ورونو، ستاسو د وړاندې د قرآن عظیم الشان یو آیت کریمه تلاوت کو. الله تعالی نه توفیق غواړم چې دغه قرآني آیات صحیح معنا او مضمون ستاسو مخکې بیان کړم. بیان نه بعد تاسو د الله تعالی زما خبرو باندې پوهېږي او پوهېدو نه پس اول ما ویونکي ته بیا تاسو څومره اورېدونکي یئ، الله تعالی دې ټولو ته ورباندې صحیح د عمل کولو توفیق رانصیب کړي. عزیزان ورونو، قرآن عظیم الشان د حق او د باطل د جنگ، د حق د کامیابی او د باطل د ناکامۍ ذکر کړی دی. حضرات علماء کرام د دغه آیات په تفسیر کې لیکي چې د کومې ورځې نه الله تعالی حضرت آدم علیه السلام د جنت نه راکوز کړی او د ځمکې نه رالېږلی دی، نو ورسره الله تعالی ابلیس هم د ځمکې ته راکوز کړی دی. حضرت آدم علیه السلام حق د ځان سره راوړی دی او ابلیس دا باطل د ځان سره راوړی دی. د حق سلسله د حضرت آدم علیه السلام نه شروع شوې ده او د باطل سلسله دا د ابلیس نه شروع ده. د حق سلسله دا د آدم علیه السلام نه نوح علیه السلام، شیث علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، ادریس علیه السلام، عیسی علیه السلام او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 1,24,000 کم و بیش پیغمبران دا د حق د سلسلې هغه پیشواهان او مشرانو او د ابلیس د سلسلې کومه چې د باطل سلسله ده، د هغې مشران هغه نمرود دی، فرعون دی، حامان دی، ابی بن خلف دی، ابو جهل دی وغیره وغیره. نو د حق یو سلسله دا تر قیامت پورې جاری ده او کومه چې د باطل سلسله د ابلیس نه روانه ده دا تر قیامت پورې یو سلسله روانه ده. په هر دور کې د حق او د باطل دا به خپل منځ کې ټکراو وي. دې کې راز فلسفه دا ده چې الله تعالی وایي په دې کې زه امتحان کوم چې کم خلق دا د حق سات ورکوي او کم خلق د باطل سات ورکوي. ته وګوره چې ته د حق کومه سلسله ده، ته په هغې کې د حق دپاره جنګېږې او که نه د باطل کومه سلسله ده، ته د باطل په هغه سلسله کې او د باطل په خاطر جنګېږي. دا یو امتحان دی. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله تعالی قرآن وایي زه په دې کې ګورم چې کم خلق د حق سات ورکوي او کم خلق د باطل سات ورکوي، کم خلق کامیابېږي او کم ناکام کېږي. نو د حق
ام یو سلسله د روز اول نه روانه ده کومه چې د آدم علیه السلام نه شروع ده د باطل سلسله د روز اول نه روانه ده کومه چې د ابلیس نه روانه ده او دا څه دپاره دا الله تعالی وایي په دې زه امتحان کوم ګورم چې کوم خلک دا د حق مرسته کوي کوم خلک دا د باطل مرسته کوي د حق مرسته چې کوي دا به کامیابېږي او د باطل مرسته چې کوي دا به ناکامېږي لیکن د الله تعالی په نس کامیابي دا نه ده کومه چې زما او ستا په نس باندې کامیابي ده بازارونو کې چې د چا دکانداري ښه چلېږي هغه کامیاب دی او د چا دکانداري نه چلېږي هغه ناکام دی د الله په نس دا کامیابي او ناکامي نه ده د الله په نس هغه کامیابي او ناکامي نه ده کومه چې په فکرانو کې ده چې د چا صنعت دا مقبول دی نو هغه کامیاب دی او چې د چا صنعت مردود دی نو هغه ناکام دی د الله په نس دا کامیابي او ناکامي نه ده د الله په نس هغه کامیابي او ناکامي نه ده کومه چې یونیورسټو او کالجونو او تعلیمي ادارو کې ده چې چا ډېرې نمبرې حاصلې کړي نو دا کامیاب دی او چا کمې نمبرې واخیستې نو دا ناکام دی د الله په نس دا کامیابي او ناکامي نه ده د الله په نس هغه کامیابي او ناکامي نه ده کومه چې زما ستا په نس په انتخاباتو کې کامیابي او ناکامي ده چې چا زیات عدونه واخیستل دا کامیاب دی چا کم عدونه واخیستل دا ناکام دی د الله په نس دا کامیابي او ناکامي نه ده د الله په نس کامیابی او ناکامی هغه ده کومه چې قرآن ذکر کړې ده الله تعالی وایي کامیاب هغه دی فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز الله وایي څوک چې د جهنم د اور نه بچ شو او جنت ته تلو والا جوړ شو نو یقینا دا کامیاب دی او فوز هغه کامیابۍ ته ویل کېږي چې په هغې کې ناکامي نه وي جواني وي بڑھاپا نه وي دولت وي غربت نه وي صحت وي بیماری نه وي او دا هغه کامیابي ده چې د دې معیار د دې کامیابۍ معیار دا په نیک اعمالو باندې دی چې کوم سړی د خپلو نیکو اعمالو د وجې نه د جهنم د اور نه ځان بچ کړو او جنت تلو والا جوړ شو نو دا کامیاب دی یو خو زمونږ او ستاسو په نس کامیابي ده چې په لاس کې موبایل فون وي اوږد ګاډی وي ورسره او ښه ناښه هوټل کې قیام پذیر وي موږ دی کامیاب دی یا د چا کاروبار ډېر په انټرنیشنل سطح باندې وي موږ فلانی کامیاب دی څوک په انتخاباتو کې ښه ډېر اجونه په ښه لیډ باندې کامیاب شي موږ دا کامیاب دی لیکن د الله په نس د کامیابۍ معیار دا دغه نه دی کوم چې زما او ستا په نس باندې دی د الله په نس کامیابي هغه ده کوم چې قرآن ذکر کړی چې کوم سړی د خپلو اعمالو په وجه باندې د جهنم د اور نه بچ شو او جنت تلو والا جوړ شو دا کامیاب دی نو او یو د باطل دا را روانې دي په هر دور کې د حق او د باطل په خپل منځ کې ټکراو به وي څه دپاره الله تعالی وایي زه امتحان کوم لیبلوکم ایکم احسن عملا الله تعالی وایي دې باندې زه امتحان کوم چې ته د حق مرسته کې که د باطل مرسته کې او ته که د حق مرسته دې وکړه ته به کامیابې او داسې به کامیابې چې بیا ستا فکټري به نه وي ستا کاروبار به نه وي ستا صنعت او تجارت او معیشت او ملازمت به نه وي ستا ښه ناښه اعلی کور به نه وي او ته به کامیابې خوا چې د حق مرسته دې وکړه او د حق په طرفې خوا که ستا لباس دا شلېدلی وي ته کامیابې که ستا مکان کچه وي ته به کامیابې او تا خېټه به خالي وي ته به کامیاب وي اصل کامیابي الله تعالی وایي ورضوان من الله اکبر لویه کامیابي
پیوند لگا ہوا کپڑا غستی دے کامیاب دے خواب کا ددا دا بیگاویو دا سبائی نوی دے کامیاب دے نو اصل کامیابی اگا دا چلا اللہ تعالی رضا مندی دا اللہ تعالی نے موندا دا اصل کامیابی را نصیب کی او چاہتا چی دا اصل کامیابی دا اللہ تعالی رضا مندی حاصل کا اگا بیا دا دنیا پروا نہیں دا مکان پروا کرے دا نہیں دا خوراک پروا کرے نہیں دا سورلی پروا کرے دا داغا گیڑا خالی دا کپڑے شلیدلی دی مکان کچھلے لیکن اگا دا اللہ تعالی رضامندی چی ورطا حاصل دا اگا کامیاب دے لگا زمان کا استاذ دا عقیدہ دا وہ ایمان دے چی حضرت فاطمہ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہ دا دوار جہان دا سردار دا آقای نامدار امام الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لخت جگر لور مبارکہ دا زمان کا استاذ ایمان و عقیدہ دا چی دا فاطمی بی عظمت دا حقیر عزت دا حقیر شان دا من تصور نشکولے کہ دا تمام دنیا اولیاء علماء نیکان دینداران صحابہ طول را جمشی دا فاطمی بی دا خوب خوری دا کما فاطمہ دا چا بی دا چا خزدا دا حضرت علی کرم اللہ وجهه دا کم علی دا اغا علی خزدا چی دا دوارو جہان سردار فرمائی علی جنت دا خواہش کئی دا جنت دا آرزو دا دا جنت دا تمنا و خواہش دے چی علی و کلمات رازی جنت دا خواہش کئی منگو تازو خود جنت خواہش کم چی جنت دا دوارو جہان سردار علی تا فرمائی علی جنت بڑا اشتیاق رکھتی ہے کہ علی کب میرے اندر آئے گا دا جنت دا خواہش و تمنا و ارزو دا چی علی و کلمات رازی دا آغا علی خزدا دا آغا علی خزدا چی نبی علیہ السلام فرمائی علی و جنت کی زما دروازہ استا دروازہ و بلتقاب نے سامنے دا کم علی خزدا دا آغا علی چی دا دوار و جہان و سردار و تا فرمائی چی کل علی دا خیبر خلافت کا نبی علیہ السلام علی نبی علی لا علیک بعد اليوم یا علی دنن رسو کتسم کی اللہ تعالی کانا تپوس دا هغا علی بی دا او دا چا موردا دا حسنین موردا دا کم حسنین موردا هغا حسنین چی دا دوار جہان و سردار فرمائی الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ حسن و حسین دا جنت دا نوجوانان سرداران او نبی علیہ السلام و فرمائل ہمارے خانیہ حسن او حسین دا زمان کشمالان گرن ندی دا اغا حسنین موردا دا کم حسنین موردا اغا حسنین چی دا دوار و جہان و سردار دمر انتہائی مینہ و ورسرہ چی یو پیرا نبی علیہ السلام دا فاطمی بی کور تورنے تپوسیو کو حسنین سشو وی باہر ہوتی لوگ ہوتا پکور کنو نبی علیہ السلام واپس آوے چی حسنین کور ترالل زانے پا خورو کی کنتکڑو فاطمہ الزہراء اگی و تفاقی نوی کپڑی و تواغستی صفا سترے کل اور تیوی ورشی بابا راغل استاس تپوسی کڑو وقت پکی ریر تیر شدو نبی علیہ السلام بیاد کورن جماعت تراغلو منبر باندے تشریف فرماؤ حضرات صحابہ مخی تناستی نبی علیہ السلام تقریر شروع کرے واضح و نصیحت کئی دا حسنین جماعت ترالل پمند و دیر دا نبی علیہ السلام خواہ ترا روان دی معشومان دی دا یوبل نمخی کی گی تندکون اقبلت نبی علیہ السلام چو قتل تقریر واضح و نصیحت خطبے پزای پر خدا
او نبی علیہ السلام د منبر نه کوشو حسنینو ته مخې ته ورغی او دواړه په غېږ کې راواغشتل او بیا په منبر کېناستو یو یې په ښي پتون کېنولو بل یې په ښي پتون په ګس پتون او بیا یې تقریر شروع دومره ورسره مینه وه او یو پیره نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د حسنینو وی بابا جی وګوره د فلانو څومره ښایسته اوښان دي هغې باندې سواره دي زموږ اوښ نشته نو د دواړو جهانو سردار کېناستو او یو یې په ښی اوږه او بل یې په ګوسه اوږه باندې کېنول او روان شو ورته ویې زه ستاسو اوښ یم ما باندې راسوار لږ وړاندې چې لاړل حسنین ورته وایي بابا جان وګوره د هغه هغه اوښان خو بوډ هم کوي اوازونه هم کوي نبی علیه الصلاة والسلام ورته اواز د اوښ د اواز په شان جوړ کړو ورته ویې زه به هم درته وګورئ دومره ورباندې مینو د هغه حسنینو مور ده د هغه حسنینو مور ده حذیفه ابن الیمان